زه شکر دارم که در لام که دازه کلی مفهومی جور کرد، دازه کلی خلق موسلا مرگری مونا زیزان شاملی دی. که کوکان که کار دی تو مونا مرگری خاندان چم داون تو شکری ادا کنم که این پینه با که دادتا استفا ورکرا پاکستان تحریک انصاف که شامل شد. آدیت دا یک دهانی ورکو چه انشاءالله دلت بخردی ریزت و بینه ملاوی گرا سول رونه چراغنه دی در ادی خبری اکاسی که چه انشاءالله قطع سبراتو من خوشحال دی او استاسو ریزت دا پارا و دا قوم رحمن تو علیو بلد ریزت دا پارا انشاءالله کار که چونکه ما خام اون سن لک تایم ده که دیش یو منت دیم که بانگ ہوئی مم دا بیر وارو چه بمبل که حقیقی بردون دا ده چ خلګا فرسوده نظام ته ټاټا بای بای او د عمران خان په قافله کې راوتو او د بیدارې او د عزیز ولای په قافله کې شامل دي او په دې حالات چې کوم دا ټول سیاسي جادوګران بیا راوځي شي او بیا عمران خان ته ولا جوړ کړی دی او تاریخ انصاف ته بلکې عمران خان ته لا بنه جوړ کړی دی عوامو ته لا جوړ کړی دی کله وی ګرانی دا کله وی مل خطر کړي کله مونگ هریانیو دی دری او یاکان را دی ملک جنازه و باسلا دا نچه سری دار دی دلاسه او دا دا زفر اختیر آگلی دی چی دی یونیم کال حکومت نبار تیر کرو دی جی گرمی رو پا گنگا جمنا که غبو والا و بار رو تر و پاک صاحب شو اس راگلی دی دی و بیار ملک اختیر دا ملک طول غطا پو غلق پر اسٹیج مانی ہوگا شوی چی تر پرون پوری او بلن مڑی جمدی رو باسا او دا بیمانه او د بغیرته انتها ده زه دا ورته ځکه بغیرته انتها وایم چې هغه بل اوس د نیشنل اسمبلی سابقه سپیکر چې کوم سټیټمنټ ورکړی دی د خپل د کرسۍ لپاره د خپل حکومت دې کې مسله ده او سپیشلي په دې نوم لیک په دې کې خصوصا او دا نور ورسره بیا هغه میدان ښایسته دی چې دوی په حکومت کې او دوی د مرزا کار کېږي نو دا ملک هم ټیک دی او دا آرمی هم ټیک دی او دا حکومت هم ټیک دی او دا معاملات هم ټیک دی خو که ردی د خواهش اور دینا سوچ پا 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 امام آنے کار میں کی گی دی نبیا ملک در سے نبیا ملک والا قوم در سے نرا راغی افواج در سے نرا راغی معاملات در سے دا بغیرت انتہا دانا چھتے او دور امپورٹنٹ میٹنگ را پای اس نے ملک اسو کسان پا فیصلہ کی ناس تو او پاگے کے رابی نندن دا گردہ دا واپس کی دو خبر ہوئے اور ملک جنگ خبر ہوئے مستقبل پای کې کناس یو خو ته پاسې دی او داسې کمزورې پریوتې او یو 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 سپکه خبره ته کې صرف د خپل لیډر د خوشحالولو دپاره او د هغه د غنا بچولو دپاره لعنت دي په داسې سړي باندې او په پته مې ډډه باندې چې په دې کې کوم درد دا چا میدان ښایسته دی چې هغې د مرګ جنازه وباسي او دینا د دې نه پرونی شي چې اجازه انډیا نه راغورځول او هغې ورسره دا ټول مولانا صاحب نه تپوس وکړو هغه هم دا نه وایي چې ناروایي ویلي دي بلاول نه تپوس کړي هم ټول یو شی دی ټول چې کوم یوې بوټي میوالا بیماری نه بلکې نو زه ورته دې سره نه وایم د دې سټیج چې انشاءالله هېڅ شی به درته نه ملاوېږي دا خو تاسو یې په درسره نور هم را یوځای شي نو دا تحریک انصاف او دا انشاءالله دا ټول پاکستانیان به په شریکه باندې مقابله کوي یا د غنو ټول کیا ملک هم غرق بار هم هر څه وړل کیسونه درمانی دي او تر پرونه پورې نواز شریف او شهباز شریف دی وي زرداری به په دې کوسو کې راکاږم او هغه ورته یې زه بوله په خېټه کې لاس بنګه د باسم بل زموږ دا نشلیان دومره هغه یو راځي دلته په سوابه کې وایي وي موږ دوی سره ملګري نه یو دي پنجاب والا سره لکه د سوچ او د فکر خبر را وی موږ دې سره نه مرګري کیږو یو خیالي طرف ته سم دي موږ ته فائدہ بل او چې ګورو په سټیج باندې مې افتخار ور سره لاس نو موږ په پته نه پوهیږو چې تاسو خو خپلې پارټۍ موقف کلیئر کې چې کوم طرف ته تاسو دې غلو سره یې او موږ دې نو هم ور سره وی نو هم ور سره وی نه دا خلک نه شو د ګان جوړي دا خلک نور پستاسو په ټولو ټوکو کې راټول لري او نه دی په یو خبره باندې عمل کړ دی دا هم هغه دی لکه چې کوم څو کال مخکې دا هم هغه ایزي لوړ والا کا پیسې پیدا کول او کار څه خرصول والا دی دا دی هم هغه شکونه صرف دا دی چې په ملک کې ګرانی مشکلات دي مونږ منو او ان شاء الله دا به ملاتي کې
دا بالله و دی دا پتا رشی دا بالله ٹک ہے زکا دی دا وقت مخ کی رو دی دی پا دری او یا کالا کی ملک جنازہ و باسلا او دی ممتوی چی تازی پا دو کالا کی ٹک ہے دا سی چرت کی چی تا یو پورتا ورننو زیاد دیوالی ہے خرشی بھی عرصا ایس شی نہیں پاتی او تا تا ویشا با دی اس ٹکا لئی دا ٹکول دا پارم ٹائم لگی نن شاء الله دا من بخبل بخدای بخبل اخبرود رئی حضور دا دی زنران چیه لیتسی بوم دیر خرابی ستازو نخو بیان بسر چیه دخی خلو خونیو ستازو بشان دا ملک نمبار سو وڑی خونه دی دا ملک رازو نخو نفاش کر دا ملک بیانیه دا ملک خلاف دا مودی بیانیه بس خونه انخم التا حسین تو ورا دته ورا نور تو ورا ټوټ ټوټ کې دا د خلانو غلو دا ټوټ کې چې کوم ډول ورته په بار ملک راغول شوی یا دا کله چې با بے روزګار سیاسي بے روزګار نن ته ګرځي دا ګرځي کله ان ته راځه او کله دن ته راځه او دا چې نه واچل نه ولو مکه خلق او مکه شکل نه دی مکه کې دا راو عمل سره د کوزه نه بار دی لکه دا مې چې نو بو دا بار کې او دی په کوزه ترپیږي دار حکومت دبار شوی دی سیاسی بے روزگارا دی زکر آپاسی دنی انشاءاللہ سب اور تنمیل آگی